بسم الله الرحمن الرحیم نن زمونږ دغه ویډیو طریقه لږ جدا ده شغاسی عادل مونږ سره دا تاسو په مخ کې هم په انټرویو کې لیدلې وي مختلف ویډیوګانې هم د مختلفو موضوعاتو په اړه باندې ثبت کړي دي دی به مونږ ته د خپل د هغه کمپیوټر ساینس د ویلې ده د ایجوکیشن بیکګراوند د خپل د پوهنتون کیسې به مونږ ته کوي وظیفې په اړه باندې به وایي چې د مخ کې څه شی کول او اوس برحاله په څه شي باندې مصروفه ده دا ټول به مونږ له دننه اورو شغاسی عادل په خیر راغلی نن به تاسې زمونږ لیدونکو ته خپل تجربې شریکوي ورسره خپل د پوهنتون په اړه باندې به وایي چې څه شی هم ویلي دي څنګه هم ویلي دي اوس څه شی کوئ مخکې هم څه شی کړي دي ټول به انشاءالله مننن مونږ به هم درنه اورو او لیدونکي به هم ډېره زیاته مننه چې زمو انټرویو ته راوتلم هر کله راشي تر ټولو لومړی خو به زمونږ لیدونکي ته ووایي چې تاسې څه شی ویلي دي کوم پوهنځی تاسې ویلی چې تاسې دومره لوی ځینو کې وظیفې کړي دي او برحاله هم تاسې مصروف استئ نو که زموږ لیدونکو سره دا خپل ایجوکیشن بیکګراوند شریک زما خاص مسلک کمپیوټر ساینس دی زه تر اوسه پورې د کمپیوټر ساینس پوهنځي محصل یم د اتم سیمسټر د کندهار پوهنتون نو زما خاص فیلډ په کمپیوټر ساینس کې سافټویر انجینرۍ دی زما پر سافټویر انجینرۍ باندې تمرکز دی اوسنی وخت کې هم تیر وخت کې ما سافټویر انجینرۍ کې ویب اپلیکیشنز باندې زه ډېر فوکس کوم او ډېر فریلانسینګ کارونه زه هم په خاص دغه سافټویر انجینرۍ په فیلډ کې کوم نو دغه فریلانسینګ سربیره موږ همداسې ریموټ جابس موږ هم کوو نو همدغه سافټویر انجینرۍ دی چې تر دا مهاله پورې زه ډېر کار زما د سافټویر انجینرۍ سره دی او الحمدلله خپل په فیلډ کې کامیاب یم ډېره زیاته مننه ستاسې د خبرو نه ما ډېرې پوښتنې راغونډې کړلې لومړی خو دا چې تاسې وویل چې کمپیوټر ساینس کې زما هغه رشته سافټویر انجینرۍ ده آیا په کمپیوټر ساینس کې نور رشتې هم شته که نه دا مکمل جنرل کمپیوټر ساینس ده یا عمومي چې ورته مونږ وایو کمپیوټر ساینس کې تر دېرش ډېر فیلډونه سه حتی ما ریسرچ کړی دي چې نه څلوېښت که پنځوس پلس هم ډېر فیلډونه شته دېرش معلوم دي او نسل ویش هغه ډېر دي چې ځینې ځایو کې معلوم نه وي ځینې کې معلوم وي اما افغانستان کې خصوصا پنځه بخشونه شته چې هغه دلته فعاله دي او دلته هغه محصلین کولای شي چې هغه زده کړې پکښې وکړي لکه سافټویر انجینرۍ دی او همداسې ډیټابیسز دی نیټورکینګ دی آی ټی د آی ایس په نامه دی دغه پنځه څانګې یعنی دغه پنځه رشتې یا برخې ډېرې مهمې دي همداسې برخې ډېرې نورې هم شته چې مهمې دي خو اما افغانستان کې دغه پنځه رشتې شته چې خلک کولی شي زده کړې وکړي پکښې خارج کې مختلف فیلډونه شته د کمپیوټر ساینس او ډېر مهم فیلډونه شته لکه اوس نړۍ کې چې دغه بلاک چین ټیکنالوژیز دي پر دې باندې هم کولی شي چې خلک زده کړې پکښې وکړي او همداسې ډیټا ساینس اے آی مشین لرنینګ د اوسنۍ نړۍ دا د ډیجیټل ورلډ دغه بخې دغه موضوعات ته به وروسته راشو دا چون مهم موضوعات دي وروسته درنه او بیا پوښتنه کوم که تاسې نه یو څوک پوښتنه وکړي د مکتب شاګرد ده یو لسم یا دولسم صنف کې ده هغه وایي چې زه کمپیوټر ساینس سره ډېر شوق لرم ستاسې په نظر هغه یو لسم یا دولسم صنف شاګرد باید له اوس نه څه شی وکړي تر څو هغه کمپیوټر ساینس ته په پوهنځي ته ځان جوړ کړي او وکولی شي ښه پکې وځلیږي او وکولی شي چې د ځان څخه یو داسې یو څوک جوړ کړي چې خپل وطن او خپلې ټولنې ته خدمت وکړي لومړی دا دی چې څوک غواړي چې کمپیوټر ساینس ووایي لومړی باید د کمپیوټر ساینس کم مخکې اړین موضوعات چې دي هغه باید د یو محصل یا د یو شاګرد زاوی مثلا ځکه اول زه راتللم کمپیوټر ساینس ته مخکې تر دې چې زه راسم باید ماته هغه ټوله شان معلوم وي لکه کمپیوټر ساینس کې تر ټولو مهم انګلیسي او ریاضي ده چې دا هغه دواړه د یو چا زده وي کمپیوټر ساینس کې کولای شي زده کړې وکړي دغه موضوع چې اکثره ما چې خلکو نه اورېدلی دي چې وایي زما ریاضي ضعیفه ده او نه غواړم چې په انجینرۍ بخش کې یا بل بخش ته لاړ شم نو راځه کمپیوټر ساینس کې وایي اسې نه هم ریاضي نشته آیا دا خبره صحیح ده او که نه کمپیوټر ساینس کې ریاضي ته اړتیا شته څومره ریاضي چې په انجینرۍ کې شته همدومره ریاضي په کمپیوټر ساینس کې شته
ځکه چې د کمپیوټر ساينس ټول تمرکز پر پرابلم سولوینګ باندې دی، یعنی د مشکلاتو حلول. لکه اوس موږ او تاسو دغه روبوټونه وینو چې هغه داسې کمپلیکس عملیې ترسره کوي چې انسان یې په ډېر وخت کې کولای شي، او هغه کم وخت چې د هغې موږ ته کم کړی دغه وخت کمېده، او د دغه مشکل حل چې موږ راوړو دا ټوله په ریاضیکي عملیو سره کولای شو. ښه، یعنی پرابلم سولوینګ لکه موږ چې په ریاضي کې مختلف سوالونه حلو که نه، یو سوال موږ ته استاد راکوي او موږ ته یو مثال راکوي چې داسې حل کوي، نو ستا په نظر باندې چې هغه موږ زده کړو هغه سوالونه موږ حلو موږ پکې پریکټس کوو، کمپیوټر ساینس کې هغومره اړین دی چې موږ باید هماغسې کار پکې وکړو؟ بالکل، دغه کوم څه چې کمپیوټر ساینس کې ستا هغه ډېر د ریاضي څخه را انتقال شوي، د کمپیوټر ساینس کم لوجیک چې دی هغه ټوله پر ریاضي ولاړ دی. کمپیوټر ساینس کې کم د هر ویب اپلیکیشن یې، ډیسکټاپ اپلیکیشن یې، موبایل اپلیکیشن یې، خصوصا هغه اپلیکیشنونه چې د هغو پر ډیټابیس باندې ډېر تمرکز وي، لکه پوینټ آف سیل اپلیکیشنونه چې دي خصوصا د هغو کار پر رانیولو خرڅولو پر دې باندې وي، نو د دې لپاره موږ خاص کلکولیشنونه یا محاسبې کوو. لکه موږ رپورټونه غواړو، نو د دې رپورټونو لپاره موږ حتماً ریاضي ته اړتیا لرو چې موږ ریاضي زده وي. سټیټسټکس، پرابیبلیټي، دا په ریاضي کې تر ټولو مهم شی دی، دا باید موږ زده وي او ریاضي هم. نو هغه کسان چې غواړي کمپیوټر ساینس ووایي باید ریاضي زده کړي، او ورسره څنګه چلی شي هغه یادل وویل چې انګلیسي باید هم تاسو یاد ولرئ، ځکه چې ټول درسونه تقریبا په انګلیسي باندې دي او ریاضي هم ورسره په پروګرام کې ډېر زیات ورته ضرورت ده. خیانو اوس به موږ ته شاغاسی عادل وایي چې د په کوم برخو کې کار کړی، له چا سره یې کار کړی دی، یا کوم پروجیکټ یې د ډیولپ کړی دی، کوم ویب سایټ د ډیولپ کړی، یا کوم ډیټابیس د ډیولپ کړی دی. نو شاغاسی عادل ورور، تاسو کوم کارونه کړی دي هغه به زموږ لیدونکو سره شریک کړئ. لومړی دا چې ما په کوم ځایونو کې کار کړی دی، خصوصا زه ریموټ وظیفې کوم چې هغه د افغانستان څخه بهر وي. ما خپله تر اوسه پرې یونایټیډ عرب اماراتس کې او همداسې امریکا کې، یو کې کې ما از سافټویر ډیولپر کار کړی دی. دا هغه ځایونه دي چې زه هلته ما از امپلای کار کړی دی. د هغه سربیره فریلانسنګ ما ته یو بل آپشن دی چې زه فریلانسنګ کوم. فریلانسنګ په نړۍ کې یو ټرینډینګ موضوع ده چې هر یو کولای شي فریلانسنګ وکړي په خپل په فیلډ کې تکړه وي. د دې وظیفو او فریلانسنګ سره وبخي چې د لیدونکو کېدای شي په ذهن کې یو سوال وګرځي چې څنګه تاسو په یو کې کې، په امریکا کې، یا په دوبۍ کې له دې ځای نه کار کړی دی، دا څنګه پاسیبل، څنګه امکان لري چې تاسو هلته نه یې تللي او له همدې ځای نه کار کوئ؟ او بل دغه د ریموټ جاب کلمه که چېرته لږ واضح شي زموږ لیدونکو ته، دا به ډېره ښه. لومړی باید موږ او تاسو ریموټ جاب وپېژنو. ریموټ جاب په کمیونیکیشنل سکلز پسې اړه لري، یعنی که چیرې ته یو ښه کمیونیکیشنل سکلز ولرې، دغه ابهام و تبهیم او کم ژبه چې نړیوال سټنډرډ ولري په هغه باندې پوه اوسې، نو ته ریموټ جاب ډېر په اسانه پیدا کولی شې. کمیونیکیشنل سکلز زه په دې وایم ځکه چې ته کم چا سره چې ته وظیفه نیسې هغه کس او ته باید ابهام تفهیم پوه سي چې زه مثلا ستا سره کار کول غواړم نتیجې ته ورسېږې سره ورسېږې. او ریموټ جاب څه هدف دا دی چې ته مثلا په کور کې کولی شې هغه دفتر ټول کارونه وکړي، یعنی هیڅ ضرورت نشته چې ته هلته ورسې دفتر ته، دفتر کې ته حاضري ورکړې. داسې سافټویرونه شته، ټریکینګ سافټویرونه شته چې هغه ستا هغه 8 ساعته یا 4 ساعته پارټن کم چې دي هغه ستا د ټریک کوي. یوه خبره چې د کمپیوټر ساینس زما په همدې باندې خوښ شوی، او بیا په خاصه توګه دغه ویب ډیولپمنټ که نه، په ویب برخه کې چې موږ یو لوی پروژې سره کار کوو یا یو ویب سایټ جوړو، نو ښه والی همدغه ده چې له هر ځای نه موږ کار کولی شو. زما شخصا همدغه پکې خوښیږي چې د هر یو شرکت سره، کوم خارجي شرکتونه دي یا د افغانستان دي په مختلفو ولایتونو کې، ته کار کولی شي پکې. نو که چیرته موږ وګورو بل پوهنځی ته نسبتا د کمپیوټر ساینس کې، کمپیوټر ساینس نه بلې پوهنځي ته وګورو، نو هلته به فکر نه کوم که چیرته داسې یو څوک وي چې هغه وکولی شي ریموټ جاب وکړي، آیا شته دي؟ هو، کولای شي چې دوی فریلانسنګ وکړي، نه یوازې فریلانسنګ په کمپیوټر ساینس پسې مربوط دی، په هر فیلډ پسې، حتی که ژباړن هم یو څوک ژباړه کوي هغه کولای شي چې فریلانسنګ وکړي.
زه به د فریلانسینګ یو مثال تاسو ته وایم. یو نفر په افورک کې یو لک ډالر د کاله په دې باندې ګټلی و چې هغه یوازې دغه کوم خلکو ته دغه زوم سافټویر چې دی دغه یوازې هغه کسانو ته سیټ اپ کوي چې دا ورته جوړوي. نو یو لک ډالر په کال کې، نو د فریلانسینګ څخه یوازې د خلک دا هدف نه کوي چې دا د کمپیوټر ساینس پسې مربوط وي، ژباړې او همداسې ته کولی شې چې ټمپلیټس جوړ کړې، ته کولی شې چې خلکو ته ژبه ور وښیې، ټول په فریلانسینګ کې راځي. ډېر ښه، ماشاءالله. ښه، نو لیدونکو لکه څنګه چې شغاسی عادل وویل چې نه یوازې هغه کسان چې کمپیوټر ساینس یې ویلی ده، بلکې هر پوهنځی والا کولی شي چې فریلانسینګ وکړي. فریلانسینګ مطلب دا چې له کوره کار کول یا له هر ځایه په خپل مسلک کې کار کول. نو د فریلانسینګ زده کولو لپاره په یولرنا ډاټ کام کې موږ هتیار کورس ثبت کړی ده چې تاسو که چېرته هغه زده کوئ، نو په هر مسلک کې چې تاسو کار کول غواړئ، نو تاسو کولی شئ له نورو سره کار وکړئ. فایور، فریلانسینګ، اپورک، همداسې نور هم داسې پلیټفارمونه شته ده چې تاسو هلته یو خپل اکاونټ جوړوئ او هلته نور کسان شته دي چې تاسو ته دنده درکوي. ډېره زیاته مننه چې تاسو د ریموټ جاب په اړه باندې، چې ډېره مهم موضوع ده فریلانسینګ یا ریموټ جاب، لیدونکو ته مو ویلي. لیدونکو اکثره فکر دا کوي چې فریلانسینګ هغه څوک کولی شي یا ریموټ جاب هغه څوک کولی شي چې هغوی کمپیوټر ساینس ویلی. خو لکه څنګه چې تاسو ویلي چې هر پوهنځی کې چې زموږ لیدونکي وي، هغوی کولی شي چې فریلانسینګ وکړي. خنو اوس به تاسو لیدونکو سره دا شریک کړئ چې په افغانستان کې یا په نورو نړۍ کې تاسو د سرویس بیس چې خلک ورڅخه استفاده وکړي داسې شی مو تر اوسه جوړ کړی؟ بالکل، موږ افغانستان کې دا کوشش کوو چې دا کوم افغانستان کې سرویسونه وړاندې کړو، د افغانستان ډیجیټل افغانستان جوړ کړو. نو ډېر سرویسونه به موږ وړاندې کړو، د کارو د هر څه سربیره به موږ تاسو پر د پروژو پر هر څه باندې کار کوو. نو 2021 کې زما یو هدف دا و چې زه پر یو جاب پورټل سیستم باندې کار وکړم، او موږ په دې باندې وتوانېدلو چې یو جاب پورټل سیستم جوړ کړو، سټیبل کړو، او هلته خلک په پری توګه سره جابونه پوسټ کړي او ښه ښه ټاپ ټیلنټډ کسان پیدا کړي. ځکه په افغانستان کې ټاپ ټیلنټډ کسان ته ضرورت دی. حتی د دې یو ضرورت به زه تاسو ته وایم، زما یو بل ملګری دی، هغه یو ایس ای کې دی. هغه وویل ول کچیر یو په یو ایس ای کې داسې کسان شته چې ته غواړې ټاپ ټیلنټډ یو څوک پیدا کړي، نو ته به هغه کس تا ته پیدا کړي ته پیسې ورکړه. نو دلته پری سرویس دی، او هر یو کولی شي چې جاب پوسټ کې او همداسې یو وظیفې ته اپلای وکړي. د هغه وظیفې د اپلای کولو سربیره هغه ته یو خاص ریزومې یا کوم آنلاین سویچ خلک بولي، نو هغه ورته دغه کېږي. داسې نه دی چې بیا هر وار هر کس ته ته سوي واسطه او راواسه، یو ساده لینک دی. نو هایر بیس ډاټ می پلیټفارم موږ سټیبل کړي او پروډکشن ته مو وړاندې کړي. ښه، نو ډېره زیاته مننه چې هایر بیس ډاټ می چې زما پلیټفارم د دې ته تا مارکیټینګ وکړه. نور به زه لیدونکو ته ووایم چې هایر بیس ډاټ می کې تاسو کولی شئ ځان لپاره لکه نوم نه معلومیږي، هایر بیس ډاټ می موږ داسې یو نوم ورته غوره کړی ده. په دې کې تاسو کولی شئ ځان لپاره سی وی یا ریزومی یا آنلاین ځان ته ویبسایټ په شکل باندې جوړ کړئ. همدارنګه ته نور شرکتونه یا کمپنیز به راځي، ستاسې هغه پروفایل به ګوري. که چېرې تاسو البته پروفایل مکمل کړی وي، نو نور کمپنیز به راځي، ستاسې پروفایل به ګوري، ستاسې د سکلز مطابق به تاسو سره کانټاکټ کوي. بل کمپنیز کولی شي یا شرکتونه کولی شي چې فری پیسې ورڅخه نه اخیستل کېږي، دوی کولی شي خپل جابس هلته اعلان کړي او نور کسان به راځي هغه جاب ته به اپلای کوي. د اپلای طریقې هم ډېر اسانه ده. انشاءالله په نورو ویډیوګانو کې به مونږ د هغې په اړه باندې هغه به مکمل تاسو ته ښیو چې څنګه کولی شي تاسو ځان ته ریزومې جوړ کړي، څنګه کولی شي جاب پوسټ کړي، همداسې نور چې کوم فیچرس پکې دي د ټولو په اړه باندې به وایو. خیر، شغاسی عادل څخه ډېره زیاته مننه کوو چې راغی دلته مونږ ته وخت راکړه، لیدونکو ته یې وخت ورکړه. نو مونږ کوشش کوو چې دغسې ویډیوګانې، دغسې استعدادونه لکه شغاسی عادل غوندې به نور هم دلته راولو، ورسره به خبرې کوو، د هغوی به خپلې تجربې مونږ سره شریکوي، څه شی ویلي دي، څه شی کوي، دا هر څه به مونږ سره شریکوي. نو اوس لپاره په الله مو سپارم، ښه وخت ولرئ.